د عوامي نېشنل پارټۍ د سن صدر خپل خوږ او ګران مشر ښاغلي شاه صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. د سن عوامي نېشنل پارټۍ صدر ښاغلي شاه صاحب. زموږ د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزي صدر اسفند عبدالعلي خان صاحب، د عوامي نېشنل پارټۍ د پښتونخوا صوبې مشر ابرصیاب خټک صاحب، د متحده عرب امارات صدر او زما بذات خود کفیل عبدالنبی بانګی صاحب، او زما په وینه مینه د متحده عرب اماراتو پښتنو او نورو دیگر قومونو او پریس والو ورونو السلام علیکم. شکریہ ادا کوم چې تاسو ماته دا موقع راکړه، دا عزت مې راکړو. حقیقت دا دی چې نن شپېته کاله پس هم د پاکستان د جوړېدو شو، لیکن پښتون اوس هم لا در په در او خاورې په سر دی. د هغې ډومینۍ وجه د حضرت باچاخان بابا هغه قول و چې یا به یو کېږو او که نه ورکېږو. پښتون یو نه شو، موږ بدقسمته قوم یو. موږ وایي دا افغانی دی، دا کوټوال دی، دا مردانی دی او دا سواتی دی. بیا په سوات کې په معذرت سره وایي دا بر سواتی دی او دا کوز سواتی دی. بیا په هغې کې وایي دا د سیند نه پورې سواتی دی او زه راپورې یم. که چېرې موږ د باچاخان بابا په قول باندې عمل کړی وی نو شپېته کاله پس به هغه پښتون چې د دنیا په مخلوقونو کې خوبصورت او ښکلی دی، هغه پښتون چې دینداره دی. موږ ته په کراچۍ کې د تورمخي وایي رمضان جانې او پټان جانې او مسلماني موږ ته حواله شوې ده. دغه شانته کې پښتون الله تعالی ښایسته، دینداره، بهادر، ایمانداره او مخلص پیدا کړی. د دې خوبو باوجود نن پښتون د خپل حالات ته وګوري، په کوم حالات د پښتون ژوند دی، په کوم دنیا کې ماته داسې یو ځای وښایي چې هلته پښتون نشته. ولې څه وجوهات دي؟ مشران خو زموږ ډېر قابل دي. حضرت باچاخان بابا یو خان و، د هغه په جایداد کې د الحمدلله نن د هغه نسي د بچو بچي څلور لس پنځلس خانې چلېږي. که چېرې هغه د خپل ذات لپاره جنګ کړی وی نو نن به هغه د ایشیا د ټولو نه امینترین شخصیت و، لیکن هغه دولت وانغستو، هغه خپل قوم واغست. بله خبره ده چې زموږ قوم د هغه د سوچ او د فکر نه څه فایده وانغسته. نن د هغه په ذات باندې انګریز ریسرچ کوي چې شپېته کاله مخکې کوم قوم چې د ټوپک او د تورې په ژبه خبرې کوي هغه د نان وایلنس، د عدم تشدد سیاست او فلسفه وي. آیا دا کوم شخصیت و؟ افسوس افسوس چې پښتون د دې نه هېڅ فایده وانغسته. نن بیا زه تاسو ته وایم چې داسې وخت د داسې ډګر یو چې نن که حکومت میلاو شوی دی په دې کې څه شک نشته، خو د دې حقیقت دا دی چې حکومت صرف مسایل میلاو شوي دي او هغه مسایل کوم شپېته کاله چې کوم په دې ملک ظلم او بربریت او رشوت او کرپشن شوی او د ملک حالت یې خراب کړی. موږ ته چې کوم ملک یا کومه صوبه کوم مسایل میلاویږي د هغې مسایلو د ټولو حل واحد یو دی چې موږ د باچاخان بابا د سوچ لاندې د دې سرې جنډې د لاندې هر پښتون ته دعوت ورکړو. پښتون په پښتونه دی او هغه د سرې جنډې ته راولو تر کومې پورې چې پښتون د دې سرې جنډې د لاندې یو شوی نه وي او د خپل تره زوی ماف کړی نه وي، د خپل د تره زوی رور نه ګڼلی او موږ خپل اجتماعي مسایل وړاندې کړي دي. انفرادي نوکرۍ یا ذاتي کارونه نشي کېدی، اب پوره نشي. موږ به څومره وکړو؟ زموږ په ملک کې سرکاري نوکرۍ د 3 نه 4% دي، د 95% نوکرۍ ټولې پرایویټ دي. تر کومې پورې چې موږ په خپله هر پښتون په دې باندې سوچ او فکر وکړی او کم پښتون چې څومره وسایل لري، کم پښتون چې څومره قابلیت لري، که هغه د ایجوکیشن په سلسله کې دی، که هغه د ټیکنیکل صورت کې دی او که هغه یو بل هنر دی، په کار دی چې هغه موږ خپل بل رول ته کنورټ کړو. او کم سے کم زما نن ستاسو د توسط باندې د یوې خبرې ریکویسټ دی، چونکې مسلې ډېرې زیاتې دي، خو موږ د باچاخان بابا د ایجوکیشن فاونډیشن نه لاندې او د باچاخان ویلفیر ټرست نه لاندې موږ هلته کې څه کار کول غواړو او غواړو ده چې دا 21مه صدي ده او د تعلیم رڼا ده. تر کومې پورې چې د پښتون بچي تعلیم نه حاصل کړی نو د دې نه بغیر کامیابي نشي کېدی. را روان وخت کې چې کومې مشینرۍ
د نن نه په 1992 نه 95 کې جوړ شوي وروستو ټول الکترونیک دي لیکن نن په 2008 کې چې کومه مشینري جوړیږي هغه هیوي مشینري ده هغه کرین دی کاپریټر دی هغه بغیر د تعلیم نه ته نشي چلولی لہذا د پښتون دپاره دا یو سوچ او د فکر مقام دی په کار دا دی چې موږ کم سے کم د خپل کمایۍ کې د خیرات د زکات یا چې څه سلسله وي چې د خپل بچي نه علاوه خپل بچي له موږ هر سړی ځان وژنو او کم سے کم د خپل ګاونډي د رشته دار د یو بچي چې د هغه وسایل دي چې یو سړی یو پښتون ولګي او هغه د یو بچي په بل باندې تعلیم وکړي نو زه امید او هیله لرم چې د دې مشکلاتو نه بوځو تاسو په توسط چونکې د ملکی حالات باندې خبرې چې دي زموږ مشران دي الحمدلله هغوی ډېر لږ او ډېر وړاندې نظر ساتي په هغې به تاریخ خبرې کوي زه صرف بیا تاسو یو ریکویسټ کولی شم یو سوال کولی شم چې کم سے کم تاسو د خولي ایډورټایز د خولي چې کوم مسایل دي لږ ځان حقیقت ته وباسئ او د دې مشرانو سره تعاون وکړئ تر کومې چې د مسلو خبره ده نو مسلې دومره دي چې هغه د ویلو نه دي لیکن په دې مسلو باندې صرف عبور حاصلول او دا مسلې ختمول واحد لار دا ده چې موږ خپل مشرانو ته تعاون وکړو او هر سړی قرباني ورکړو که چېرې قوم اتفاق وکړو اتحاد وکړو ستاسو په اتفاق ستاسو په یووالي ستاسو په اتحاد باندې دا ټولې مسلې حل کېدی شي خو که چېرې قوم صرف د دې لپاره ناست دي چې ما ته څه میلاو شو او صرف دی دا انتظار کوي چې زه به د دې تربور د خرابي خبر کله راځي نو دغې باندې ملک ترقي قوم نشي کولی هر یو قوم نه ایټم بم ملک بچ کولی شي که ایټم بم ملک بچ کولی شي نو رشیا به نه روانې ده هغې په څونه ایټم بم راکړي ملک چې بچ کېږي هغه خوشحال قوم او د خوشحاله قوم لپاره د تعلیم اشد ضرورت دی لہذا زه خپل زیاتې نور ټایم چې دی ما خپل وس وکړو نو مشر ته پرېږدم ډېره ډېره مهرباني خوشحاله اوسئ